تقریبا 14 کاله زیات کم دومره کېږي چې موږ د انګورو کاروبار کوو، د باغونه اخلو، د ذمهدارانو سره اخلو، د هغه څخه بعد بیا به د مزده په ذریعه راوړو دلته. د دې ځای څخه بیا دا خلک دي دا د موږ سره دي، بیا د دې پروسس کوو، دا خوش کوو یې په جمځکه باندې صفا کوو یې، محنت کوو، د لاس محنت ورسره کوو. بیا د دې وچوو، بیا په کارټنو پلاستیک ته ورچو، بیا د هغه نه بعد بیا بازارو ښارو ته ځي. د هغه څخه بعد بیا الله خوښ وي هغه نه منافع وشي، الله مشترک. د دې طریقې کار دا دی، یو بټۍ غوندې موږ جوړه کړې، هغه لاندې اور دی مثال، هغه کې موږ د دې د انګور چې دی بیا خرابېدنه کوي که نه. په دې میدانو په دې باندې اوار کو، تاسې ولیده دا میدانونه، په دې باندې د هغه لمر ته یې اوارو، د هغه بعد یې راټولوو، بیا پلاستیکو تیلۍ و کاټن ته ورچو، هغه څه بعد بیا ښارو ته منتقل کېږي. تقریبا 14 14 15 ورځې تقریبا د دې د نن کار دومره وچیږي چې هوا یې مثال لمر یې هوا یې او موسم برابر شي. موسم برابر نه وي بیا وچېده ډېر په تکلیف باندې بیا نه کېږي، بیا رنګ هم خراب کړي، زموږ نقصان وشي. یو کال چې دی هغه ښه مالونه راشي، بل کال چې دی هغه کمزوري، هلته باغونه تږي شي، او یا دلته زموږ څه باران خراب کړي، بیا هغه چې کوم دی هغه موږ چا خپلې پیسې پر ورکړي دي هغه نه شو په جوړولی، نور موږ بنام سو، نقصان سره مخ سو. د حکومت څه دا دی چې حکومت د موږ سره د همکاري وکړي، موږ ته دلته د پلاستیکو د یو ټاټ تنظام یو ترتیب را برابر کړي، یو شی موږ دونه نقصان یې کړي لکه دا باران و نمی و باران و وریځ چې راشي، د دې بندوبست موږ سره نشته، یو بندوبست یې موږ نه لرو. تقریبا 100 په 80% تقریبا موږ تاوانیان یو. په د اقلیمي بدلون کې موږ دومره نقصان دي چې دغه وخت کې به پخوا بارانونه نه، اوس پر موږ باندې بارانونه دي. هلته ګرمۍ نه وي، پر باغو ګرمۍ جوړې شي، هغه ګرمۍ چې دي هغه انګور را خراب کړي، برباد یې کړي، ګرمي ده. او دلته چې دی بیا هغه بې موسمه بارانونه وي. اقلیمي بدلون چې دی هغه سخت موږ د پریشانۍ او د نقصانو سره مخامخ کړي.